ابلیس سوکو د دې نسل شروعات د تارانوس نه شوی و. تارانوس د ابلیس نه یو لک څلور څلوېښت زره کاله مخکې په دنیا کې موجود و. د تارانوس نسل په تیزۍ سره زیاتېدو، ځکه چې په دوی به مرګ نه غالبېدو او نه به دوی بیمارېدل. دوی اتشي مخلوق و، کم چې د اور نه پیدا وي، ځکه دوی کې شر او فساد هم زیات و. دې پیریانو کې اولنی مړی د پیدایش نه شپږ دېرش زره کاله پس وشو، هغه هم د فرشتو د لاسه، د کمې وجه چې د دوی سرکشي وه. د دې وخت نه د مرګ ابتدا وشوه. دې نه مخکې به مرګ نه و. دې نه پس چلپانوس نومې یو نیک پیري ته د جناتو د هدایت زماري ورکړی شوه او هغه د جناتو باچا وګڼلی شو. دې نه پس هاموش ته دا زمواري ورکړی شوه. د هاموش په دور کې د چلپا او سبلیس پیدایش وشو. دا دواړه د خپل وخت بهادر پیریان وو. د دوی قوم چلپا ته د شاشین لقب ورکړی و او هغه د ده د شیر په شان سر د وجې. دې وجې نه دغې قوم دا دعوی شروع کړې چې موږ ته تر هغې څوک هم شکست نشي راکولی تر څو چې شاشین او تبلیس ژوندي وي. د دې دواړو د وجې جنات به بره اسمانونو ته رسېدل او په درېیم اسمان کې به یې شر او فساد کولو. نو د الله تعالی په حکم سره فرښتو په دوی حمله وکړه او عبرتناک شکست یې ورکړو. دا وخت چې کله ابلیس حضرت اسرائیل علیه السلام ولیدو، نو په سجده کې پرېوتو. ابلیس د وخت نه چالاک او هوښیار ماشوم و. ده کې د پلار بهادري او د مور مکاري واضحه ښکارېده. ده د ملایکو سره لاړو او توبې اعلان یې وکړو او بیا یې د فرشتو نه علم حاصلول شروع کړل. د ده د علم حاصلولو دا علم و چې په اولني اسمان عابد، په دویم اسمان زاهد، په دریم اسمان بلال، په څلورم اسمان والی، په پنځم اسمان تقی او په شپږم اسمان د کبازان په نوم مشهور شو. دا هغه وخت و چې ده به فرښتو ته ښودنه کوله. په اووم اسمان دا په بقیه نور کې و. د ټولو فرښتو عالم وګڼلی شو. دلته د رارسېدو دپاره ابلیس د عجزۍ او فرازۍ انتها وکړه. کم و بیش ابلیس څوارلس زره کاله د عرش طواف وکړو. دلته د فرښتو منځ کې استاد سردار عزازیل لقب حاصل کړو. کم و بیش دېرش زره کاله پورې د مقربو فرښتو استاد و. د ابلیس د درس او آزمایات کم و بیش شل زره کاله دی. د فرشتو سره د قیام میاد کم و بیش اتیا زره کاله دی. ده ته حکم میلاو شو چې د جنت څوکیدار رضوان معاونت وکړه او د جنت فرښتې د خپل علم نه فیضیاب کړه. داسې ابلیس ته دا د جنت ته داخلېدو اجازت میلاو شو او په جنت کې د جنت داروغا د خپل علم سره فیضیاب کړو او داسې د جنت او د رضوان چابیانې د ابلیس سره وي. د روایاتو مطابق ابلیس څلوېښت زره کاله پورې په دې فرض باندې مامور و. همدا هغه وخت او مقام و چلته چې ابلیس د باچاهۍ خوبونه لیدل شروع کړل. دا وخت ابلیس سره هفت اقلیم افلاک د جنت او دوزخ د ټولو اختیار و او هغه په هر ځای سجدې کړې وې. خو دلته اول ځل دا د خپلې عجزۍ نه خطا شو او د باچاهۍ او د خدایي خوبونه یې لیدل شروع کړل. ده د دې خبرو د ملایکو مخامخ اظهار هم وکړو، خو ملایکو د انکار د وجې چپ شو او دې ټول نظام نه الله تعالی ښه خبر و. او داسې وخت تیرېدو، یا د حضرت آدم علیه السلام د تخلیق وخت راغلو، د کومې باره کې چې قرآن مجید کې هم بیان شوی دی. ابلیس د حضرت آدم علیه السلام تخلیق لیدو او چپ و. څنګه چې ده ته پته ولګېده چې حضرت آدم علیه السلام به د الله تعالی نائب وي، نو ده واویله شروع کړه او الله تعالی له یې د خپل عبادتونو واسطه ورکړه او بیا یې طنز وکړو چې زما عمره عبادت چا کړی، او حضرت آدم علیه السلام ته یې د سجدې نه انکار وکړو. نو الله تعالی دا شیطان مردود د جنت نه وباسلو. نو ابلیس د خپل عبادتونو او ریاضتونو صله د الله نه وغوښته. نو الله تعالی هغه ته د یو معلوم وخته پورې مهلت ورکړو، چې دې کې ابلیس دعوا وکړه چې زه به ابن آدم د صراط مستقیم نه اړوم او خپل پیروکار به یې جوړوم. نو په دې ورته الله تعالی وفرمایل چې څوک فرزګاره او متقی وي هغه ته نشي ګمراه کولی. د ابلیس په دې لعنتي کارونو کې پنځه ملګري دي. نمبر 1 صبر. د ده په اختیار کې د مصیبتونو کاروبار دی. کم کې چې خلک جړه او فریاد کوي، کریوانونه شلی، خپل مخونه وهي او د جهالت نارې وي. نمبر 2 غور. دا خلک بدکارونو ته رابلي او بدی خلقو ته په ښه انداز کې ښایي. نمبر 3 مسعود. دا په دروغوی پایز دی چې خلک یې په غور سره واوري. دا انساني شکل کې انسانانو سره ملاویږي او هغې ته د شر او فساد خبرې کوي. څلورم نمبر داسم. دا د انسان سره کور ته داخلیږي او د کور د خلکو عیبونه د تخای او انسان د کور والته غضبناکه کوي. پنځم نمبر
زکیندر دا په بازارونو فایز دی دا په بازارونو کې د دوکو جنډې لګی په بازارونو کې د بهایې او فحاشۍ خورول کی د ابلیس د حضرت آدم علی السلام د سجدین انکار حسد وو کم چې دی مجبور کو چې زما ځای یوې خاورې یعنی حضرت آدم علی السلام ته ولې میلاو شو دا د ده تکبر او غرور وو چې زه اعلی یم خبره دغه یو سجدی نه وه خبره د اطاعت نه د سرکشۍ وه ابلیس په خپل زړه کې ځان خدای ګڼلی و خبره د شرک وه د دې شرک د وجې ابلیس تر قیامته رسوا او لعنتي دی او زموږ د ګمراهۍ دپاره ازاد دی د دې نه دا نتیجه حاصلیږي چې الله تعالی ته د انسان عبادت عجزۍ علم او دانشۍ سره هیڅ غرض نشته الله تعالی صرف ګوري په زړه کې اطاعت او فرمانبرداري څومره ده د دې په بنیاد د پرهیزګارۍ او تقوا درجې حسابیږي الله تعالی دې زموږ نیتونه او عملونه صحیح او کامل کړي آمین یا رب العالمین.